कल्चरल एक्सचेंज कल्चरल प्रोसेस की अहम प्रोसेस चिकम दिमगो तो कल्चरल एक्सचेंज वो जो एक बहुत अहम प्रोसेस है एक्सचेंज का, यानी कल्चर में जो चेंजेस आते हैं, एक कल्चर से दूसरी कल्चर में एक चीज एक्सचेंज होती है, तो उसको हम कहते हैं कल्चरल एक्सचेंज। द एक्सचेंज ऑफ कल्चरल ट्रेड्स। ठीक है, तो एक्सचेंज के जो हैं 4 तरीक़ेकार हैं, सलूर तरीकी द कल्चरल एक्सचेंज। कल्चरल एक्सचेंज में गदा से डिफाइन को adoption of sharing of culture, बस simply sharing of cultural traits among cultures is called cultural exchange। हाँ, बदे के चिकम दे अवल मुंगे डिफ्यूजन वायु डिफ्यूजन डिफ्यूजन चिकम दे एक्सचेंज ऑफ कल्चरल ट्रेड्स थी लका यो कल्चर बल कल्चरल ट्रेड्स यो कल्चर लवर की और गबल लवर की जिसिंगा मतलब तास यो दुकान तलाड़ से तास वाले पैसे वर के आगा चिकम देनो दला सब प्रोडक्ट दर की पैदल दर किया तास चिकम दे सब्जी मंडे तलाड़ शेजान ले सब फ्रूट वगैरह वाले सब्जी वाखले दा एक्सचेंज शुनो कल्चरल एक्सचेंज दा दे چې دواړه کلچر چې کم دي یو بل سنا سور کی لکه مطلب یو کلچر د بل کلچر نه سنا سا اډاپټ کی سنا سا واخلی فرض کا اوس دا برازیل د په برازیل کې یو قبیله ده امازون ځنګل کې دا پاتې کېدو نو دیو ګوره موبایل وسره دی نو موبایل د کم ځای نه اډاپټ کړی دی صحیح شو کنه موبایل یا ټلیفون چې کم دی نو مونږ وایو چې مارکونی په ایټلی کې یو ساينسدان او امریکا کې هغه شروع کو هغه نه بیا چې کم دی اول ټلیګرام او بیا ټلیفون شو بیا موبایل چې کم دی مختلف کمپنی راخلی بیا سمارټ فون چې کم دی نو اپل شروع کو نن سبا چې کم دی بیا سامسنګ نوکیا دا نور کمپنو چې کم دی دین د اپل نه کله کو نن سبا چا سره تقریبا موبایل دی دا څه شو ډیفیوژن شو کنه صحیح ده کنه لکه مطلب بلب کم ځای نه راغلی دا ټامس الوا ایډیسن امریکن ساينټیسټ هغه جوړ کړو صحیح ده دغه شانته گاډي هنری فورډ چې کم دی نو هغه لومبه گاډي جوړ کړو د عوامو د پاره اوسم فورډ کمپنی شته موټر چې وتم غوايي سي شو دا کلچرل ډیفیوژن شو دویم پروسس چې کم دی هغه تم غوايو اکلچریشن اکلچریشن مونږ هغه پروسس ته وایو چې کله یو کلچر په بل باندې غالب راشي صحیح شو کنه ضروري خو نه ده چې یو معاشره کمزوري ټول معاشره ایکولی ځنې معاشره لږ ډېر زوروري ځنې چې کم ده کمزوري نو هغه کلچر ته پته ولګي چې دا ډومیننٹ چې کم کلچر دی دا طاقتور کلچر دی دې سره موږ نشو کمپیټ کولی سو سره نشو کولی مقابله نشو کولی نو دې خپل کلچر کې ایڈجسټمنٹ راولي لکه د مقابله د پاره دی ایڈجسټمنٹ ځان کې راولي فار ایگزامپل تو چې کم دی یا بارود چې کم دی دا چین کی ایجاد شو 8ویں صدی عیسوی کې غالبا د عباسی او د چاینیز چې کم دی یو جنگ شو بیټل اف ټالاس کې چې کم دی نن سبا غالبا د ازبکستان کې هغه کې بارود چې کم دی ډومبي پیره عربو یا مسلمانانو او قتل سي چې بارود څه ته وای دا بسنګ استعمال نه غي بیا توپه جوړ کړي چې کله صلیبي جنگونو شو نو صلیبي جنگو کې عیسایانو چې کم دی نو غي د بارودو چلیز د کو چې بارود د داسې جوړیږي او توپه داسې جوړیږي نو غي خپل کلچر کې ایڈجسټمنٹ راوستو یا فار ایگزامپل انګریزان
دلته رالل بر صغیر ته نو هغې چې کوم دی مسلمانان ډېر کمزوري او جاهلان وو هغه ټایم کې. نو سر سید احمد خان وی چې نه تاسو ماډرن ایجوکیشن حاصل کې، ساينټیفیک ایجوکیشن حاصل کې چې دې سره تاسو څنګ په څنګ ودرېږئ. ٹھیک ہے، جب ہم اپنا کلچر کو مائنورٹی کلچر کو ایڈجسٹ کرتے ہیں تو اس کو ہم ایڈجسٹ بزولی کا مدد ہوتا ہے. ایڈجسٹمنٹ کو ہم کہتے ہیں ایکلچریشن. اب ایسیمیلیشن کیسے کہتے ہیں؟ ایسیمیلیشن observing of minority cultures by the dominant culture. یعنی ایک طاقتور کلچر ہے وہ کمزور کلچروں کو آپس کو بالکل ہڑپ کر دیتا ہے، اس کا نام و نشان مٹا دیتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں ایسیمیلیشن. اس کی سب سے بڑی اگزامپل دنیا میں یہ ہے آسٹریلیا میں جو اپنے لوگ تھے ایبوریجنلز، بہت ساری زبانیں تھیں، 2000 سے زیادہ زبانیں تھیں. آسٹریلیا بہت بڑا ملک ہے، اس کی اپنی جو قبائل تھے، اپنی جو قوم تھے، اس کو جو انگریز تھے، جیمز کک پہلے گیا تھا نا آسٹریلیا، تو اس نے جو ہے ان کو بالکل ختم کر دیا. ان کی زبانیں، ان کے کلچر کو بہت زیادہ کم رہ گئے ہیں. ابھی آسٹریلیا والوں کو احساس ہوا ہے کہ ہم نے کتنا ظلم کیا ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی اگر آپ نے دیکھا ہوگا انڈیا اور آسٹریلیا کا جو میچ ہوا تھا ریسنٹلی، تو اس میں آسٹریلیا نے بلیک سا شرٹ پہنا تھا اور ریڈ کلر، تو وہ انہوں نے ایز اے سولیڈیرٹی کہ ہم نے جو ہے بہت ظلم کیا ہے، وہ بھی مانتے ہیں کہ ہم سے ظلم ہوا ہے. اسی طرح امریکہ میں جو نیٹو امریکنز جسے ریڈ انڈینز کہتے ہیں، تو اس کو بھی امریکنز نے بالکل ختم کر دیا، اس کو ریپلیس کر دیا. ٹھیک ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں ایسیمیلیشن. پاکستان میں اس کی مثال یہ ہوگی کہ فرض کریں جب مہاجرین آئے تھے، ٹھیک ہے، پاکستان میں، تو اسی طرح مردان کی میں مثال دیتا ہوں. مردان میں بھی بہت سارے مہاجرین آئے ہیں، تو وہ اردو سپیکنگ ہیں. ٹھیک ہے، وہ اردو سپیکنگ تھے، لیکن ابھی جو ان کی نئی نسل ہے، ٹھیک ہے، تو انہوں نے پشتو بھی سیکھ لی ہے. ٹھیک ہے، جس طرح چسنگا پختانہ پختو یک کشانت پختو ہم ورزی غم خادم کی صحیح شو پختونولی هم پاکستان. نو دا څه شو؟ اسیمیلیشن شو. خو نیکسٹ او اخیرنی چې کوم کلچرل پروسس ته هغې ته موږ وایو امالګمیشن. خو اسیمیلیشن ریپلیس ته موږ وایو، سمپلی ریپلیس. امالګمیشن موږ کمبینیشن ته وایو، combining two or more cultures. Amalgamation چې کله دوا یا دونه سیوا کلچرز یو جوڑ شي، جب ایک یا ایک سے زیادہ کلچرز ایک بن جاتے ہیں، اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں ایمالگمیشن. فار ایگزامپل اسلامیات سے میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں تاکہ آپ کو یاد آ جائے، کہ یاد رہے کہ قریش او انصار، ٹھیک، مہاجرین مکہ او انصار مدینہ، دا چې کومونو دو مختلف کلچر خو دي چې کوم دی د مدینه ریاست جوړ کو، نو دا څه شو؟ ایمالګمیشن شو. یا فرض کا بلوچستان پاکستان نه به ایگزامپل درکم، لکه په بلوچستان کې براهوی یو ژبه وه، یو بلوچي ژبه وه. نو اوس چې کوم دی براهوی ژبه اوس هم لږه لږه شته، خو براهوی خلک چې کوم دي د هغې نه ته تپوس وکړې ته څوک یې، هغوی به وایي چې زه هم بس بلوچي یم، هغه هم ځان بلوچستاني کنسیډر کوي. صحیح شو. دغه شان د زرداری چې کوم دی نو دا اصل کې بلوچ قبیله ده، خو سند کې پاتې شوي دي. نو لکه اوس دا سندي کلچر ډی چې وایي کې بلاول لکه دی د پلار طرف بلوچي، خو لکه وایي چې زه سندی یم. دا څه شو؟ ایمالګمیشن شو. یا فرض کا دا پنجاب ته چې تاسو انټر کیږئ که نه، دا اټک شو، اټک سره بیا جهلم دی. صحیح شو. دغه علاقې چې کوم دي نو دا اصل کې پوټوهار ریجن دی. صحیح شو. دی خپل ژبه ده پوټوهاري، د هند کو په شانته ژبه ده. خو لاهور او سیالکوټ کې هم پوټوهار کشمیریان هم ډیر دي،
गुजरांवाला شو فیصلاباد شو دلته چې کوم دی پنجابي زیاته ده نو اغیم چې کوم دی نو اوس تقریبا پنجابي وایي چې د جهلم خلک شو یا مطلب چکوال او دغه اټک علاقه شو کنه لکه خپل جب اغین اوس تقریبا هېره شوې ده نو دا څه شو امالګمیشن شو پوه شوې کنه اټس ویری ایزی چې دوا یا دونه سیوا کلچرز کمباین شي لکه براهوی او بلوچي یو بل سره مکس شوي دي صحیح شو دغه شانتې په پاکستان کې چې کوم دی لکه کراچۍ کې هر یو رنګ او نسل خلک دي صحیح شو هغوی ځان ته پاکستاني وایي صحیح شو نو دا امالګمیشن شو صحیح شو when two or more cultures combine and become one نو ټایم هم ختم شو thank you for your patience نو چې سوي WhatsApp group کې تاسو question کولی شئ or I will share the lectures later on today صحیح شو انشاءالله دا lectures به زه ماښامه پورې تاسو ته send کوم thank you very much